السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو مختصر فیده ذکر کوم در سره، او دا فیده باغ حدیث ذکر کو چې کوم صحیح مسلم روایت کړی دی. ثوبان رضی الله عنه یو ورځ رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو د سجدې حوالې سره، نو بیا ورته رسول صلی الله علیه وسلم نصیحت کوي. نو ثوبان رضی الله عنه مونږ ته دغه نصیحت نقل کوي، او ما تا ته دا نصیحت دی. ثوبان رضی الله عنه وایي، رسول صلی الله علیه وسلم ما ته دا نصیحت وکړه چې علیک بکثرت سجودی، ډېرې سجدې لګوه په ځمکه باندې، رب العالمین ته دا تندې په ځمکه لګوه. او دا دوه فیدې راته ذکر کړي چې فانک لن تسجد لله سجدة الا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. ته چې څومره سجدې الله ته لګې، نو یو فیده دا ده چې الله سبحانه وتعالی به ستا په دې باندې درجې اوچتوي، هم په دنیا کې هم په آخرت کې. او دویمه فیده راته دا وښوده چې الله سبحانه وتعالی به ستا ګناهونه معاف کوي په دې سجده باندې. او د دې روایت یو سبب د تخیمه چې هغه طلحة بن معدان دا خبره کوي، وایي چې مونږ د ثوبان نه تپوس وکړه. ثوبان رضی الله عنه ما ته پوه شو که چې داسې یو عمل ما ته وښیوه چې الله رب العالمین په هغې عمل باندې ما سره مینه محبت وکړي، او دویم دا دی چې ما په هغې باندې جنت ته داخل کړي. ثوبان رضی الله عنه ما ته دا خبره وکړه چې همدا ته پوس چې کوم تا ما نه وکړه، دا ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه کړی دی، او ما ته دغه وصیت کړی دی چې ډېرې سجدې لګوه، په دې باندې به الله سبحانه وتعالی تا جنت ته داخلوي، په دې باندې به الله سبحانه وتعالی ستا دنیا و آخرت کې درجې اوچتوي، په دې باندې به تا سره الله سبحانه وتعالی مینه محبت کوي، او په دې به دې الله سبحانه وتعالی ګناهونه معاف کوي. نو که غواړې چې ګناهونه دې معاف شي او جنت ته دننه شي، الله سبحانه وتعالی ستا درجې په دنیا آخرت کې اوچتې کړي، او د ګناهونو دې پاک صفا کړي او جنت ته دې بوزي، نو ډېرې سجدې لګوه او دا تندې په دې ځمکه باندې همیشه رب العالمین ته ښکته کوه. په دې سجدو کې دومره خوند پروت دی او دومره مزګ پکې پرته ده چې کله ته دا شعور تا ځان سره راژوندی کړو د سجدې حوالې سره، او په دې شعور سره تا سجده وکړه الله سبحانه وتعالی ته دې تندې په ځمکه ولګو، د دې خوند مزې برکتونه به ته د آخرت نه مخکې په دې دنیا کې وګورې. او دا تجربه وکړه، دا حدیث د ځان سره یاد کړه، او دغه فیدې، او انشاءالله سبحانه وتعالی ستا به ژوند هم برکتي او آخرت به دې هم د برکتونو نه ډکي، او رب العالمین به تا سره د مینې د محبت اعلان وکړي.